نن اوزه بغړلې کې سلورم نمبر گیم دی د باچا 11 او کلندر سٹار عمران ببال کې زوهيب تا ویل بول ویل بول انادر ڈاٹ باچا 11 فرسٹ ٹور کې 4 رن دوه مور لوبه شروع ده عمر ڈاٹ بول شارٹ مس فیڈنگ او 4 رنز وائڈ بال ویل بال د دوه مور لوبه شروع ده سکور شو 10 ویل بال کولی وار شارٹ عمر ډیر کولی وار کو یو بول ریپی لگے دلی دا شارٹ او 6 رنز ډیر زبردست چکاو لګول زوهيب حسن بچا 11 دو ور کې 20 رن سادان را لې دریم نمبر ورلا سیف اللہ بچا دے بیٹا یقینی زبردست چکا رن او چان مشو وائڈ رالے او یو رن سکور شا 28 2.1 چانسو وائڈ بال ویل بال رن آؤٹ چانس بچا 11 تین اوور کې 33 رن سلورم اوور لوبه شروع ده اوور لراله منشی لوکمان اوټ بچا مزیدار شاٹ ولیو بونډرای ته ونرسو او کیچ شو نیو بیٹسمین یاگول ویل بال یو رنز وائڈ بال اینڈ ون چانس گڈ ٹرائی یہ سارا زویب تا چانس ملاو شو کیچ ڈراپ شو وزیر ڈیرا کھلی ٹرائی کرے ہوا بد قسمت آئی نہ کیچ ہونے شو بگ وکٹ ضیا آؤٹ شو وہ سپ پر باندھے آفتاب ڈیر مزیدار کیچ کو نیو بیٹسمین شایان بولڈ آؤٹ منشی په دیور کې درې وکټې واغستې او بونډری په لاندې دراغلې شایان پړومبی وال باندې په سپر باندې اوټ شو باچا 11 4 اوور کې 36 رن دینه مخ کې منشی اوور کې درې وکټې واغستې نیو بولر عمران پینزم اوور خپل جوړای دویم اوور بکی دینا مخ کی عمران فرسٹ اوور کی یو وکٹ او 4 رنز او کے چانسو بال ایزی نو 4.36 الور اوٹ
ویل بول عمران ډیر خطرناک بالر د دین مخ کی ور کی 4 رن ور کړو وسیم په 0 باندې اوټ کړو دی ور کی 2 بال او کړل وړا ډاټ را لګ منډې شروع کړه رن اوټ چانس او دې سره یو ځل بیا رن اوټ میش کوله فیلډینګ سادان ترپا مس فیلډینګ نیو بیٹسمین یحیٰ بال په هوا کې دی د کیچ چانس ته او ایزی کیچ ڈراپ کو سادان دینا مخکې مس فیلډینګ کو او دا اوس ایزی کیچ ڈراپ کو یحیٰ لا عمران منډه شروع کړه یو ځل بیا د کیچ چانس ته او دې سره دې پیر عمران خپل کیچ وکړو او زوی بسنو ویل بول ویل بول بچایلې ون 5.2 کی 38 رن تینا مخ عمران ډیر خو ورو کو دوه رنې ورکړلو عمران دوه وره او شپږ رن شاٹ ډیر مزیدار چکا دو یحیٰ د بیٹا سکور شو په 5.3 کې 44 کول فیلډینګ کولی مزیدار چکا د یحیٰ د بیٹا دی سرا باچا 11.50 مکمل شو 5.4 کی 50 رن شو او یو رن باچا 11.51 کی 51 رن ویل بال سادان وم نمبر اوور لرالے اڑو منے بالے او کو ڈاٹ رالے دیر خوشا دیر مزیدار چکا اولا گی دا دی یحیٰ دا بیٹا 6.2 کی 57 فولٹاس بلا چکا یحیٰ آن فائر ملک یحیٰ دری بالا دری چکی اولی پدی اوور کی کلٹاس کلٹاس او یو رنز ٹیور کی پسادان بانے درے چکے اولا گی دے سکور شو 70 چیور کی 70 کے 70 رن 12 بال پاتی دی گرو چس کی گی اتمور لو شروع دا شاٹ یقینی چوکا شوا بچائی لے 1.7 کے 74 رن ویل بول افضل مس فیلڈنگ او دو رنز ډیر ښه یحیٰ ډیر مزیدار چکوله یحیٰ ویل بول یو رن نهم ور لو شروع دا افضل تا کې چانس را لې یحیٰ ډیر خپل اننګز وکړ 45 رن باندې اوټ شو ډیر خو
کولی پیډینګ دا خیری اوور لوبه شروع ده. دوه باله وشو، سکور شو 84. ډاډ بال گیپ کې دی او مس پیډینګ 4 رنز. وائڈ بال ولی ڈاؤٹ شو، سکور شو 88-89، سکور شو 90. انادر وائڈ ڈاٹ بال بچائی 11 ٹارگیٹ ورک. سیکنڈ اننگ شروع شو، کلندر سٹار تا 92 ٹارگیٹ تے 9 اوور کے. وسیم فرسٹ اوور لرا لے بے وائڈ کڑے دے او یو رن را لے نیو بیٹس مین. زبردست شاٹ او آؤٹ آف گراؤنڈ. کولی مزیدار چکا دے سادان دے بیٹا. لومبی اوور کی دو بال شوی دی او 8 رن شو، ٹارگیٹ دے 92. شاٹ ورلڈ کلاس شاٹ، کولی چوکا سادان دے بیٹا. پا دو بال باندے سادان 10 رن اکڑل. کلندر سٹار شاٹ زبردست چکا سادان پا 3 بال باندے 16 رن اکڑل. مجموعی سکور دے 18. وائڈ بال او یو رن. فرسٹ اوور کے سلور بال اوشو او 20 رن دی. دی سرا یو رن را لے. لومبی اوور کی 15 بال اوشو او 21 رن سکور شو. لاس بال فرسٹ اوور ویل بال فرسٹ اوور کی 21 رن. ڈیر خوشاٹ دفتاب دا بیٹا ڈیر خلی چوکا. ایک اشار ایک کی 25 رن. سیکنڈ اوور دویم بال ڈاٹ شاٹ سٹریٹ بانی او بلا مزیدار چوکا دفتاب دا بیٹا. ایک اشاریہ 3 کی 29 رن. الٹا او یقینی چوکا آفتاب دی اوور کے درے مزیدار بون رہے اولی دو پر سٹریٹ مانے او دا پا اپ سٹم. ویل بال کولے بال فیلڈنگ او یو رن. کولے فیلڈنگ ویل بال مزیدار بال دیر کولے بالنگ حمزہ. وائڈ بال مس فیلڈنگ او سلو رنا شایان نڈی ریزی بال خط شو مس ایک او چوکا. کیچ چانس زیادہ کیچ لار او کل کیچ اوکو. دی سرا آفتاب اوٹ شو. حمزہ دی اوور کے صرف اور صرف یو باؤنڈری پہ رالا. ویل بال حمزہ اوور کے صرف 6 رن رال. کلندر سٹار 3 اوور کے 39 رن. سلورم اوور لوبا شروع دا. سٹائلش شاٹ
او سټایلیش شګه ورتاس او چارنز مس پیډینګ سادان پچی بال باندې 26 رن وکړلو چانس ویل بال مزیدار چکا سادان په 8 بال باندې 32 رن وکړلو سلور چکی او دو چوکی ولی یو رن کلندر سٹار په 4 اوور کې 56 رن شاٹ زبردست چکا د سادان د بیټا سادان په 10 بال باندې 39 رن وکړل 15 چکی او دو چوکی کوله پیډینګ د زیا نو بول فری هټ چانس ته فری هټ او په فری هټ باندې هم مزیدار چکا د سادان د بیټا سادان په 12 بال باندې 45 رن وکړل ماشوم ولا انعام ورکړي سادان کو 14 بال بانی پکی اکڑا تماش گیر ولم دھا دور کئی سادان اننگز کی وچا کی دو چوکے را لے 15 بال بانی 50 اکڑا دو رنز زبردست چکا دی سارا کلندر سٹار په 9 وکټ باندې گیم وګټو سادان ډیر خپل اننگز وکړو په 15 بال باندې 53 رن وکړل